Bismillahirrahmanirrahim. The financial statement dream report chikumi resuming survey janab statement of cash flow ya cash flow statement. Cash flow statement among the income statement of balance sheet the dwano po madad sar jodo. So income statement bani nazar achu sa nazar mung pa balance sheet bani achu aur po income statement of Usman bhai. So statement of cash flow use the information from the income statement and balance sheet. Okay. Cash flow mung istemal ho sakta para income statement aur balance sheet na judi gi khud cash flow ya statement of cash flow kar se bhi de kar da ji badag yo kal da shpag mesh to da dre mesh to kichra kam business mangao ko padi ki sun rupai mung lagawli sun rupai mung taragli yani da de cash harakat ta takhi ki sum na cash ragle de sum na cash tale de او وسوم نه پاتې دی آیا په دې پاتې کښ باندې موږ د خپل کاروبار مخې ته وړې شو کنه شو وړې نه کار په جریان کې باندې یس څنګه نو د دې لپاره موږ کښ سټېټمنټ جوړو نو د کښ سټېټمنټ کاردا دی هاو مچ کښ د پرایم هیز جنریټډ زمونږ دی کپنی زمونږ دی بزنس سوم نه کښ لاس تر وړې دی دغه شپږو میاشتو کې دغه کال کې هغه پیریډ چې کله موږ جوړ کړو نه بیلنس شیټ او انکم چې کله جوړ شي دا غوښته وروسته او شپږ میاشتې یو کالی نو دغه یو کال کې دنه څومره کیش موږ لاس ته راوړل هاو دټ کیش هیز بین الوکیټډ ډیورینګ د سیټ اپ پیریډ دا کیش د کومو ذریعو نه لاس ته راغلی څنګه مان لاره لاس ته بیا د کیش از امپورټنټ کیش زموږ لپاره امپورټنټ وی مهم وي ځکه چې د کیش په مدد سره موږ بیلونه پیک کوو خلکو ته قرضې ورکو د کیش د لارې دغه شان خپل کاروباري اپریشن خپل کاروباري اکټیویټیز خپل کاروباري چارې هغه مخې ته وړو د کیش په مدد سره وړو د کیش موږ ته مهم وي او یا موږ داسې ویلی شو چې د دې د کیش فلو دغه سټېټمنټ اف کیش ډیفینیشن موږ داسې کولای شو چې د کیش فلو سټېټمنټ از د سمرایز پریزنټیشن اف کیش فلو ان کیش اوټ دې مطلب دا دی چې دا کیش فلو دا کیش فلو سټېټمنټ چې کوم دی دا یو خلاصه شوی پریزنټیشن دی د کیش ان او کیش اوټ څومره کیش راغلی او څومره کیش تللی د جریان ته ویلی دا فلو نه دا جریان کیش ان او کیش اوټ یا کیش فلو ان کیش فلو اوټ څومره کیش راغلی موږ ته څومره کیش زموږ نه تللی د دغه یو ریپورت چې موږ جوړو هغه ته موږ سټېټمنټ اف کیش فلو وایو مثلا دا بیا موږ بلانس شیټ کې جوړیږي بیلنس شیټ او انکم سټېټمنټ باندې دا کمباین جوړیږي بخیر ریزلټ شي را بس ریزلټ اوس جوړو مخکې مونږ ته پته ولګی چې نور اوس مونږ سره د دې کال په ختمېدو دا کال ختم شو مونږ سره اوس کیش سم نه پاتې دي دومره کیش مونږ د کسٹمر نه غستو دومره کیش چې کوم دی مونږه مشینډری زما کاغذ ته او پاغي کې مورکلې دومره باندې بین قرض دم دی کې ورکلې اوس مونږ سره دا کال پوره شو اوس مونږ سره پاتې کیږي سم نه کیش او دا کم چې پاتې کیږي په دې باندې دا بزنس مونږ مخې ته وړای شو نو دې د کبیا مونږ سره کیش فلو بیا دلته وایي چې دا کیش فلو سټېټمنټ دا یو پریزنټیشن دی یا غو حرکت دی ستاسو کیش چې ستاسو کیش سیوا کیږي کمیږي یا ستاسو بینک بیلنس چې کوم دی ستاسو بینک اکاونټ دی په کې کله ته کیش ډیپوزټ کې کله ویډرول کې یا د کیش د بینک بیلنس په اړه باندې انفارمیشن ورکړي یا ستا په دې کپنی کې دند چې کوم کې ستا بزنس تر ازي ستا د بزنس تر کوم کې شو زی د دې په اړه باندې کوم ریپورت پیشکش پیش هغه ته موږ کیش فلو سټېټمنټ بیا دا کیش فلو سټېټمنټ چې کوم دی دا د روپو د حرکت چې کوم دی دا په درې قسم دی دا کوم کیش ان او چې کوم کیږي دا په درې قسم دی اپریټینګ اکټیویټیز دا کوم کیش دی انویسټینګ اکټیویټیز دا کوم کیش دی او فاینانسینګ اکټیویټیز د کم کیش دی اپریټینګ اکټیویټیز اگر ابتدایي خرچې چې زموږ په کاروبار کې کم کیږي ابتدایي مطلب ګیس اغستې د ګیس بجلی بیل ورکلې
رنگ من کلے اشتہار کلے پدی بانی چکے میرے پیسے لگی خدمات دا پارا دگے تمنگا آپریٹنگ ایکٹیویٹیز ہوئے دویم جو منگ سر رازی انویسٹنگ ایکٹیویٹیز انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کے جو منگ سر رازی پا انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کے چکم پرچیزنگ منگ کو کم سیلز کو دگے نا چکم کیش رازی یا کم کیش زی دگا جو منگ پا انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کے رازی مطلب منگا مشینری واغستہ منگ فرنیچر واغستہ دے مانے چلا کم کیش وہ لگے دا منگ پہ انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کی ریکارڈ کرو انویسٹ مطلب انویسٹ چھوی پانگا چول یس دا کے طرح لگی نا نو انویسٹنگ ایکٹیویٹیز دا مراد دا شو چھ کم مطلب کم سیلز منگ کو دا کسٹمر دا خوانا چھ کمی پیسے منگ ترازی اگر منگا پہ انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کی ریکارڈ کرو یا منگا یا مال اخلو سودا اخلو پاگے بانے سے منگا کم پیمنٹ چھ منگ کرو کم کیش چھ منگا اور کو کم خرچہ اگر منگا پہ انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کی جو بل زمانگ سرازی فائنانسنگ ایکٹیویٹیز فائنانسنگ ایکٹیویٹیز دیتے ہوئے لیکن کم کیپیٹل چھ منگ لگو یا کم سود چھ منگا اور کو دکھ زمانگ پہ فائنانسنگ ایکٹیویٹیز کی ریکارڈ کی اس گورا دے دے او یو شیز دل تو بلم دیکھا ڈیویڈنس دا ڈیویڈنس نه دی دا مون په فائنانس ایکٹیویټی ډیویډنس دی ته کې بزنس تاو کو کال پورا شو ګټه وکړه دا ګټه په دې مالکانو باندې تقسیمې چې دا ډیویډنس وي هغه مون په فائنانس ایکٹیویټیز کې ریکارډ کړو نو دی یو پرمټ زتا ته خیم دي چې ګورا د دې سټنډرډ پرمټ دا کیش فلو دا کا برک کمپنی دا سټیټمنټ اف کیش فلو یې لیکلې ده لاندې فار د ایئر انډډ یو دیس 2009 دا کال ختم شوه دا یو کال بزنس چکم دے داگے کیش فلو جوڑا کرے گورا اولی بڑے لکلی دی کیش فلو پرام آپریٹنگ ایکٹیویٹیز اول آپریٹنگ ایکٹیویٹیز حرکت دا کیش اول رازی آپریٹنگ ایکٹیویٹیز پا آپریٹنگ ایکٹیویٹیز کے مونگ دا خپل کسٹمر نا چاچا چا مونگ مال ورکو دا اگون ٹوٹل کیش چا مونگ تراغلے دے اگر دری دیر زر پینزہ سو دریش پہ تراغلے خوبیہ مونگ کیش پیٹ کلے دے کیش پیٹ تو سپلائر ان امپلائیز منگ خپل سپلائرز تا او خپل کارکون کی چمو سکم خلق کار کئی اگو تا چکل منگ پیسی ور کلی یعنی تنخام ور کلی دا اگر دیر ذرا ات سو سلور پنزوس منگ ور کلی او دا پا دی قوسون کی چی دا چلی دی مطلب دا چی دا روپی بتا ور کلی دا با ماینس کی گی دا دا دو قوسون چی تتاو کلی دی مطلب دا چی دا روپی ماینس کی گی دا با اوزی بیاوی چی کیش پیٹ پارا انٹرسٹ د سود د پاره مونږه د کیش چې کوم دی مونږ پیټ کله دی سود چې مونږ ورک مونږ روپیا غستې په سود باندې لچاله نو 450 روپیا د مونږ سود ورکله په کیش باندې دا به موزي ماینس کیږي او به مونږ کیش د ټیکس ادا کله دی ټیکس هم ورکله نو هغه 190 روپیا غراغلی نو د دغه 3,153 چې دا درې رقم او باسي دا 1,350 نو دا 1,950 زمونږ نیٹ کیش فلو پرام اپریټینګ ایکټیویټیز دا زمونږ د اپریټینګ ایکټیویټیز نا مونږ ته نیٹ کیش چې راغلو هغه 1,950 رالو دا اپریټینګ ایکټیویټیز نمونږ ته رالو دا اوس پیٹرن دے دا ماڈل دا کیش فلو چې ته جوړه کلش فلو سٹیټمنٹ دا غي دا شیپ ته دا شکل دے پیٹرن دے دا پیٹرن به جوړه نه فارمیٹ سٹینڈر فارمیٹ دا بل ته تا ته وی دا خو اپریټینګ ایکټیویټیز وا لاندې تا ته وی کیش فلو پرام انویسٹنگ ایکټیویټیز ته وسو ګورا نو ما تا ویل چې په انویسٹنگ ایکټیویټیز کې چې کله مونږ څاخلو یا خرڅو هغه دلته مونږ هغه کیش مونږ دلته ریکارډ کړو دلته ګوره مونږه پرچیزینګ کله دی مونږه اکوپمنټ اغسته سامان هم اغسته نو هغه سامان مونږه اغسته د 16,000 او 1,500 روپو نو دغه 16,000 1,500 روپو زما د بریک 1,500 او 1,500 نو دا به زه ورکوم دوانه په قوسونو کې دا به ماینس کیږي نو دلته نیٹ کیش فلو پرام انویسټینګ ایکټیویټیز خو ما سره صفر ده د دین خو ما ته څه رانل کنه ځکه چې دا مال خو ما واغستو په ما باندې قرضه زه به ورکوم په انویسټینګ ایکټیویټیز کې ما ته خو روپۍ نه دي راغلي کنه زه به ورکوم ځکه چې دواړه قوسونو کې تاو شوې دي ما مال اغستې ما خو په چا مال نه خرڅ کړی سر دې په خلاصي نو دې ځای کې بدلان دي روپۍ بلا دبر روپۍ بلان دي مولي کې چې دا دا هر پرچیزینګ کې به دغه کې ریکارډ کوي یس اوس ګوره خان دې مطلب څه دې برني دې مطلب دا دلته خو تا ٹرانزیکشن ریکارڈ کو دلته خو تا حواله واچلا چرور دا 1,450 روپۍ د کم تر پرالي دا ذکراله چې دلته ما مال اغسته سامان می اغسته اکوپمنٹ می اغستی
او اوس دغه بره خو به دغه ولیکي خو لاندې دی ټوټل کې به څه شی راوباسي دي ځکه خو د هر یو اکټیویټیز لاندې ټوټل لاوځي لکه بره راووتو یو ځل نه شپېته لاندې به هم ته ټوټل لاوباسي نو ټوټل خو ما څه نشته خو دغه بره اماوند نه دی دا به لاندې لیکي لکه 1450 قرضه 1450 به زور کوم دا به زمانه ماینس کیږي نو هغه به لاندې مچي بے لانڈ تھا تو وہی کیش فلو فرام فائنانسنگ ایکٹیویٹیز اس پر فائنانسنگ ایکٹیویٹیز کی مت تھی ویلو چپدی کے مونگا سود بس چکم پیسے لاڑشی یا رائشی یا مونگ چکم کیپیٹل وہ لگاو آگا دلتا نو دلتا کی ماں دا بینک نے قرضہ اگستی دا 1400 روپے آگا ماں دلتا چلی دا او بیا ماں کیش پیٹ کلے دے پار ڈیویڈنڈز ما اخپلو اغا پارٹنران چې کم شیئر ہولڈر دی پرې کپنای کی اغلو نه ما 100 روپے ور کې لیدي نو د دې 1400 روپے تا چې دا 1400 روپے چې کله تا ته رالی نو دې شر ستا کیش انکریز شو غره نو چې انکریز شو هغه په ځای پرې خو دې ګوره بریکټ دې تاو نکو ځکه چې دې د وځي زما کیش انکریز شو 1400 روپے چې کې مې په ما باندې شو خودل تک بیا دغه 1400 روپے نه ما 100 روپے چې کوم دی یو شیئر ہولڈر لا ور کلی ڈیویډنڈز میکلی نو دل تک دغه 100 روپے څه شولې دا بده دې 1400 روپے نه به دا 100 روپے څه کیږي دا به ته سبټ کیږي ماینس کیږي به دا چې دلون مثلا قرض واخ دا بیا مو خاص دا خو به مونږ ال ریکارډ کو نه دلته ضرورت نه ته مو خبره په کیش کې روانه اسړه کنفیوز کیږي په خپل اول چې ما کتو زه کنفیوز کیدم دلته مونږ خبره د کیش ان او د کیش اوټ کو چې کله کیش راځي نو مونږ کیش انکریز کیږي دته ډیبټ او کریډټ نشتا او دا پرونه بیا خرابولې شو یو کمپنی کې شرکت کې کار وکړ یس نو خرابولې شو یس بالکل خرابولې شو دته مونږ خبره د کیش ان کول او د اوټ کول باس کول دلته مونږه چې ما ته روپۍ راځي ما کیش به انکریز کیږي او چې زما نه کله پیسې دي ما کیش به ډیکریز کیږي نو دلته ما زه روپۍ دې کس ته ورکړي او زما کیش به ډیکریز شو غواړم نو زکه ما ور سوال په دوه بریکټو کې به پاسې نو دلته کې وسو دغه 1400 نظر ما ورکلی نو 1400 زما سره لاندې په نت کیش فلو فرام فائنانسینګ اکټیویټیز په فائنانسینګ اکټیویټیز کې 1400 نت با په اپریټینګ اکټیویټیز کې یو زرو نه شپې ته ما ته پاتې شوې او په دې انویسټینګ اکټیویټیز کې 1450 روپۍ ز قرضدارې مطلب زه ورکوم دا ډیکریز دی در اصل انکریز نه دی دا اوس دې د وځي زما کیش سی واکې ګینو دې د وځي زما کیش کمیږي ڈسکاؤنٹ بلدل تلاندی بیا چې چل شوی دی دا خو راوته وس لاندې وای نه وس بدل ته دار او باسي په اخیره کې چې راستا کش انکریز شو کو ډیکریز شو اوس په اخیره کې مونږ دا معلومو چې زمونږ دا کش انکریز کیږي کو ډیکریز کیږي په دې یو کال کې زمونږ دا کش برتل کو لاندې تلې نو دې ځکه چې مونږ وایو یو سلو شپک پنځوس زمونږ دا ته ګوره نت ډیکریزینګ شوی انکریزینګ نه دی شوی ځکه چې یو سلو شپک پنځوس په توسم بقایداري یو سلو شپک پنځه سو پیته بقایدارې ولی بقایدارې راځي او کار دی دینه قلار شو جوړ به کو اکسل کې صحیح کار وکړي سرم په خلاص اکسل کو لاو چې زه بګی دا فارمولې لګوم چې تی نه چې پته لګي چې دا څنګه من یو سلو شپک پنځه سو پی اوسله من بقایدارې ولا ها دلته با ټول ناول دغه ایریا بمنگا مرچ کو جناب آٹو لول بزنس نیم راضی نے بزنس نیم محمد گرین کولڈ ڈرنک دو گنگ سر رالو لان دے بیا فائنانشل پیریڈ بمنگا واچو دے پیریڈ ایکم یا چلے دے دی پیریڈ یا چلے دے برہو گورا فار دی ایئر اینڈڈ فار دی ایئر ended December 31 2009 the period show land me bhi mangoli ko cash flow statement agar pas bada select ko center aur dala
بندر تک یو لائن ورکو لاندې بیا دا دلبه منټه لاندې بارډر لائن نو اوس به داسې وکړو چې لږ به دې ځای نه زوم کړو دا به سلیکټ کړو بورډ ښه اوس به راشو دلته دوی کې څه څه دي زه به دا د سایډ ته کوم دا ایکسل لږ وړوکی بیا کړم چې یو ځل موږ دا شیټ جوړ کړو زر زر پیسې به بیا وروسته رسم دا به سایډ ته کیږي ښه ګوره دلته لیکلی دی کیش فلو فرام اپریټینګ اکټیویټیز ما تا ته ویل چې د روپو د حرکت مشتمل وي په درې اکټیویټیز باندې په درې شاپونو باندې یو اپریټینګ اکټیویټیز دی نو دا ځای به موږ مرش کړو داسې او دې ځای کې به ولیکو کیش فلوز فرام اپریټینګ اکټیویټیز او تا ته وګوره دې خوا چې دی هیډینګ کړی دی ګوره بلیک دی بولډ دی بولډ نو ته به هم دا بولډ کې داسې چې دا زموږ سره هیډینګ دی باید دا سره شي بورډ راشي یو کار بدل ته بل هم وکړي دیو چې سنکلی دی دې ځای به داسې یو لاین والی دی او باټم بارډر بدل ته هم وکړي یو لاین به ولګي لاندې باټم بارډر زموږ سره راشي باقي به راشي ویو ته او ګریډ لاین به دې ځنه هایټ کې داسې ها اوس به بل کار داسې وکړي جناب چې لاندې به داسې مرچ کو ڈیزے پورې او دلته به ولیکو لاندې چې کیش کلیکټیډ فرام کسٹمر هغې نه پس بیا بله کومه خبره ده دلته پکې کیش پیج کیش ها مرج کړه کیش پیڈ ٹو سپلائر سپلائر بل اینڈ امپلائی بیا د هغې نه لاندې سوئی چی کیش پیڈ فار انٹرسٹ ہم شو بیا نیکسٹ مونسر رازی مرج کیش پیڈ فار ٹیکسز دام شو اوس بدا زمون سرا یو سائڈ تو بد اخکاری ٹول یو طرف تو شو او دې ځای میرے بورډ هم کو خیر دی اوس به دې ته هر یو ته مخامخ خپل اماؤنٹس وکړو هغه به ورته ولیکو نو اماؤنٹس به ولیکو جناب ته به راشو دې ځای کې به موږ مخامخ دا ځای به مرچ کړو او دې ځای کې به واچو ګوره موږ د کسٹمر نه چې کم کیش موږ ته راغلی دی هغه ټوټل درې دیر زره پنځه سوه او درې شپېته دی بیا دغسې زموږ سره دویم مونږ ته د خپل سپلایر ته او امپلایز ته کیش ورکړی دی ډیر زره اته سوه څلور پنځوس ښه یو کار بدل ته دا کوي چې دا هغه پیسې دي چې دا د دې د وجې زمونږ کیش ډیکریز شوی دی زمونږ کیش کم شوی دی نو دا به په بریکیټس کې دننه لیکي زه دلته بریکیټس نه ورکوم زه دلته د دې نه مخکې څه لګوم دا ډیش لګوم نو ډیش زما دپاره ډیکریز دی دا ډیش سیمبل زما دپاره ډیکریز دی نو زه دا لګوم ځکه چې بیا موږ فارموله استعمالو فارموله کې کوزر بریکیټ ولګوم بیا کار نه کوي نه خصونه نو زه ځکه ډیش لګوم نو دلته به ورکي تھرټي ایټ ففٹی فور هغې نه پس بلاندې راشي بیا څه وایي جناب بیا وایي چې ما د کیش باندې ما سود ورکړی دی نه ما کیش اخیستی او د هغې په بدل کې ما سود نو دغه سود د وجې زما کیش ډیکریز شوی دی نو زه به داسې وکړم چې دې ځای کې څلور سوه او پنځوس چې کومه دی څلور سوه او پنځوس دا به ریکارډ کې بیا د هغې نه علاوه ما ټیکس ورکړی ګورمنټ ته نو ګورمنټ ته ما ټیکس ورکړی دی هغه به هم ریکارډ کړو دلته دا به مرچ کې او هغه څو دی یو سلو نوي دا به شو نو دا زمونږ سره دلته لاندې به اوس سره وځي لاندې به دلته راشي اوسو
او دیزه کې څو خبرې نورې دي دا به وړوکې کې خیر ده دیزه پورې مشکل نشته نو دلته به موږ اوس دا بار راوباسو نورم داسې چې بالکل صفا کلیئر ښکاري موږ ته ها اوس بلان دې څه چې نیٹ کیش پرام نیٹ کیش فلو پرام آپریٹنگ ایکٹیویٹیز دا آپریٹنگ ایکٹیویٹیز نه موږ ته څومره کیش راغلو څومره کیش موږ ته بچت شو د دې آپریٹنگ ایکٹیویٹیز نه نو دلته به داسې وکړي چې دا ځای به مرچ کې داسې او ته وبلي کې چې نیٹ کیش فلو فرام آپریٹنگ ایکٹیویٹیز نو داسې ودام لګ زه چې موږ فلال وې نو دې ځکه به موږ ځو کو دا ځې مرچ کو او جمع به کې ګوره ایکوال سم سم بریکټ سٹار دا ټول چې ته جمع کې کنه او دې کوم نمخ کې چې دا ډیش لګې دا په خپل ډیکریز کیږي په خپل ماینس کیږي ګوره دا ټول چې جمع کوم لاندې بس شي راځي دلته پیسوں نے چمک کے ماں ڈش لگا لے لب دا فنکشن پخلا بانے سے اگنور کئی کم ہی زما سر دا نیٹ کیش فلو الن کی زما کیش بر اگو رہا ماں تر کسٹمر نے کیش راغل دری دیر زر اور پنجس و درش پہ خود دغه کیش چې کم شوی دی نو دا د دې د وجې نه یو خو ما امپلایز ته تنخواه ورکړې ده او سپلایر ته مې روپۍ ورکړې ډېر زره اته سو څلور پنځوس د دې د وجې نه کم شوی دی او څلور سو پنځوس د دې سود د وجې نه کم شوی دی او یو زر یو سلو نوي د دې ټیکس د وجې نه کم شوی نو باقی پاتې یو زر نه شپېته دی اوس به موږ راشو بره لاندې او بل زموږ سره راځي دی نه لاندې وسو هغې ته ویل کېږي جناب انویسٹنگ ایکٹیویٹیز نو کیش فلو فرام انویسٹنگ ایکٹیویٹیز دامنگ راو آوستا او دلتبا دام سالکو دلبم دیسے کارو کی خان چی لاندے بایو باٹم بارڈر باور کی دا سی او بیا بدا سلیکٹ کی فارمیٹ پرنٹر براوالے فارمیٹ پرنٹر او دے لبم کلک کی نو دلتبا اس منگ راشو لاندے او دلتبا منگ ریکارڈ کو دا سی شب ریکارڈ کو انویسٹنگ ایکٹیویٹیز کی زمانگ سرا کیش پیڈ ٹو پرچیز مینوفیکچرنگ ایکوپمنٹ ہاں مینوفیکچرنگ خو غستو تا نہیں لیکن مینوفیکچرنگ خو جوڑا ہولو تا ویلے کی منگ یہ ایکوپمنٹ جوڑ کر لے چھپا گے مانے زمان خرچہ راغل اشپاڑا سو پینجیش تو دلتا با منگا دسی ہوکو چی دا زیبا دا سی سلیکٹ کو گورا او مرج بے کو جناب او کو دیکھے با دن نولی کو چی کیش پیڈ to purchase manufacturing equipment داسی او ڈبل کلک سرا داسی موږ دا صحیح شو نو دا څو روپۍ دي ټولې مرجې کو ویره سوا شپاړس سوا او پنځیش نو لاندې به په نیٹ کیش کې همدغه اماؤنټ به لاندې راکوس کې ګوره نیٹ کیش فلو فرام فائنانسنگ ایکٹیویٹیز په دې کې به همدغه شپاړس سوه مرج به کېده او همدغه شپاړس سوه پنځیش دا به همدلته لاندې راکوس کې ها دا زموږ سره راغله بل د دې نه لاندې بیا څه راځي فائنانسنګ ایکټیویټیز موږ وکړه خو موږ مکر موږ غلط نه شو ایم سوری مائی ډیر انویسټنګ ایکټیویټیز موږ ریکارډ کړلې دا لاندې بیا موږ غلط شو په دې ځای کې چې انویسٹنگ ایکٹیویٹیز وشو لاند براشو جناب دلتا دلتا با جناب منگا فائنانسنگ
نو دلته موږ ورته وایو چې نت کیش فلو فرام فاینانسینګ یا کیش فلو فرام فاینانسینګ حالت یې نه دی کولی زه دلته دی کوم فاینانسینګ اکټیویټیز دا وشو ښه دا سلیکټ کا مرز او دلته کلیک کا ښه نو دا رالو دلته بلاندې اوس موږ ریکارډ کړو چې زموږ سره کیش ہاں وہ دے کے راجی چی کیش کیش ریسیوڈ فرام بینک لون بینک لون ہاں بیا لان دے بل سے شرے دے کے دویم چی کیش پیڈ ہاں کیش پیڈ فار ڈیویڈنس فار ڈیویڈنس دواخلہ ڈیویڈنس نو لون چې مونږ کوم اغست دی هغه را ته ښکاري 1400 دی او بیا دغه لون چې کوم دی په دغه لون کې مونږ 1000 روپۍ چې کوم دی هغه خپل مالک ته ورکړي دي ډیویډنس ته ورکړي دي هغه مې دلته انټر کړو اوس دین لاندې زمونږ سره نیټ را وباسه چې مونږ سره په دې فاینانسینګ اکټیویټیز کې څومره کیش پاتې دي نو دلته به ودی چې نیٹ کیش فلو فرام فاینانسینګ اکټیویټیز نو دلته کې کومه وګورو نو دې ځای کې به موږ جناب دازې وسکو دا به مرچ کو او موږ به ایکول ساين ولګو او د دې سلور سونا وسو کو څوارل سونا به ماینس کو سو زر نو موږ سره څو راځي دس چلیو جمع میں کو ہاں دین ابا مائنس کو دا تم آتی جمع کرے ہاں ہاں سلوڑ سورا گلی منگا بھائی دل تو سلوڑ سورا او باس جی پارا ترے کئی منگ بدا سے وہ کچھ سم بریکٹ شروع دو نمبر واخلو وکٹ بن انٹر سلور سورا ہو ایکول سم وکٹ سٹارٹ دو نمبر سر جمع کلو انٹر پر ایلی بس اس بمانگا دا سیو کو جی لما جی راڈیش ورکو ہم دا غل چیرہ پارمولا مگ استعمال ہو وہ دا دین اللہ دی بمانگ دارا دا معلوم ہو دا با اس معلوم ہو چی زمانگ سا کیش زمانگا کیش انکریش شو کو ڈیکریش شو او چی ڈیکریش شوئے چون نا ڈیکریش شوئے راو باسا نو نیٹ ڈیکریز ان کیش ڈیورنگ دی ایئر پر دے کال کے زمان کا کیش سم نہ ڈیکریز شوئے یا سم نہ انکریز شوئے نو دا با منگ سنگ رہوا سو مہمہ تو نقطہ پا کیم دا غدا دے جاکے برا شی دے جاکے مرج بے کے او تو وہ بلی کے گورا چھے نیٹ ڈیکریز کو چاری انکریزنگ شوئے بے کنا نو بے بانتا منگ انکریز دیکھ لے ہوس دلتا ڈیکریزنگ شوئے دے گورا ہوگا ڈیکریز ان کیش آف سنگ شوئے دے اس پہ خبر رکھو کیش ڈیورنگ دی ایئر ہاں دلتا اس پہ سو گو رہی شپک پنزوس یو سلو شپک پنزوس دا زمان سرا سا دے دا زمان سرا ڈیکریزی دا دے سنگ راوستے دیجے کی برا لار شمس ہاں دلتا دا زیبا مرچ کو دا دا سلور سوا دلتا دی او پا برا پا منگ بانی شپار سوا پنجیش روپای چی کمی دا زمانگ نتلی دی گیا خواه یو داشو دا با منگ ماینس کو دسی شینا دا شپار سوا پنجیش روپای چی منگ ماینس کو یو منٹ بنی کنو دی